زمونږ سره لاست بٹ ناٹ لیست په دې چپټر دا د ټولو نه غټ او د ټولو نه لانګسټ چپټر چې په سی ایس ایس پي ډومینز کې کم دی هغه دا یو و ښه دا اولنی چپټر چې کوم تاسو ورکه دغې ته رانږدې کوم زمونږ سره دا و سیکیورټي اینډ ریسک مینجمنټ دا زمونږ چپټر و نه دی نه به اوس وځو واپس و ښه نو اوس په زمونږ فوکس چې کوم دی لاست باندې پوه شوې د دې نه مخکې بیا موږ نور ډومین ته نوځو نو زموږ به فوکس کوو په ایتکس باندې ایتکس څه شی دی ایتکس هر هغه شي ته وایي چې کم یو بیهیویر دی socially acceptable behavior ته ویلی کېږي ethics پوه شوې دغې ته ethics وایي چې یو قسم په سوسایټي کې یو داسې یو قسم بیهیویر ته کې یو داسې یو خوی ته کې چې هغه اکسپټیبل وي اوس تاسو جامې ښه اغوستې دي ټوپۍ یې په سر کړې ده په رمضان کې او جومات ته روان یې او هلته لاړ شئ مونځ وکئ واپس راوځئ او بیا د خلکو سره ښه کوئ دا یو قسم ایتکس دی دا خلکو په دې باندې بد نه وایي او دا په دې خلک خوشحالېږي اوس که تاسو میوزیک تیزه کولاو کړی دی او خلک جومات ته روان دی او تاسو په تیزه باندې جومات په خوا باندې ګاډي تیز بوځئ میوزیک چالو کړی ګلپاڼې ګانه پکې سټارټي نو خدای هغه قسم خلک پوه چې دا خو سم ګانه وه انیوی خو ریالټي کې هغه داسې چې خلک د جومات ته رانوځي دا سر سنډی دي چې پوه شوې هغه خفه غونده کېږي یاره هغه شي چې لکه دا څه کار کوي نو دا سوسایټي په دغې د رمضان کې چې کم دی نو دا یو قسم غلط کاري او چې خلک یې څوک کوي نو دا نور خلک پې بد وایي چې څوک یې کوي نو دغه شانتې ایتکس دي زموږ سره او دا ایتکس چې دي دا ښه باقاعده فالو کول دي دغه شان زموږ سره د سی ایس ایس پي ایتکس دي زموږ سره نور دلته کوم زموږ سره چې نورې کومې د ارګنایزیشن دي نان پرافټ ارګنایزیشن دي پوه شوې دي هم ښه باقاعده ایتکس راښکړي دي ځکه چې دی انټرنیټ سره د انټرنیټ پرووایډ کوي او دی نور هم داسې ټیکنالوجي ده چې هغه پرووایډ کوي چې د هغې په تھرو باندې انټرنیټ نه پرووایډ کوي خو کله داسې کمپوننټس دي چې هغه پرووایډ کوي د هغې په تھرو باندې انټرنیټ باقاعده برقرار ګرځي نو زمونږ سره اوس دا سوسایټي د پوه شوې نو په دې سوسایټي کې اوس موږ له یو ګفټ راکړی دی خدای پاکو پوه شوې چې دغه داسې انسانانو چې هغو دا کمپیوټر رخ کو اوري نو دغې انسانانو دغه خدای پاک موږ له دا ګفټ راکړی د دې انسانانو په تھرو باندې او دا ګفټ څه شی دی هغه دی کمپیوټر باید داسې کمپیوټر داسې یو شی دی چې په هغې باندې تاسو که د دنیا په بل ګوټ کې څوک ناست چې بیا هم خبرې کولی شئ ایمیل ورته لیږلی شئ یا داسې یو کریټیکل انفارمیشن یې هغه ورته لیږلی شئ او هغه چې دی نو هغه په سیکیور طریقه باندې لاړ شي که اوس موږ د دې انټرنیټ نه پیدا نه اخسته او نقصان یو څه رسوو نو بیا به موږ باید هغې واپس هغې میل ته بدلو مخکې به خلکو په کیسټو کې یو میسج لیږو هغه به هم په 4-5 میاشتو کې میسج تو کس به یې زه مړ کېږم چې 15 میاشتې بعد به میسج ورسېږي چې بل به خاوري شوی عجز نو دغه شانتې یا به سټیمپ په میل باندې لیکو که نه هغه به ډېر ټایم اخیستو کنزیومینګ اوس خو زموږ سره آیفون دي آیفون نو مطلب سمارټ فون دي او کمپیوټر دي د هغې په تھرو باندې موږ دا میسجونه چې دي نو دا لیږو او را لیږو نو هغې لپاره بیا دا کمپیوټر چې دی دا د دې استعمال په داسې طریقه باندې پکار دی چې دا استعمال خراب نشي او دا خلک یې په داسې طریقه باندې کمپیوټر استعمال نه کړي چې کمپیوټر نقصان ورسوي خلکو ته پوه شوې نو د هغې د پیدې لپاره دلته اوس زموږ سره چې کوم دی ISC سکویر کوډ اف ایتکس چې کوم دی فار CISSP اوس زموږ سره دلته ګوره دا دي د دې ویب سایټ نه ما راغستی دې ویب سایټ ته لاړ شئ په دې که دا ویډیو تاسو په 2021 22 23 کې ګوره کېدای شي دا کوډ یو شان دي خو موستلی دا کوډ چې دا چینج کېږي نو که دا ویډیو چې دا خو خیر د ډېر عمره پورې څومره پورې زموږ ټیکنالوجي دا به کار کوي خو که دا کوډس چې کوم دي نو دا دوباره چیک کوي په دې ویب سایټ باندې پوه شوئ دلته دا یو ګوره سټینډرډ کوډس دي کینن چې کوم دي کوډس دي راښکړي نو ما یې ښکار وکړو ما لږ دې خوا مې والا ډایګرامونه کې ورکړو ما هېڅ یې لږ پې نور ګپ شپ ولګوو صحیح ده نو ګوره زموږ سره د کوډ اف ایتکس چې کوم دي کینن چې کوم دي د ISC سکویر دی وایي چې
بای د وی دا په امتحان کې کېدای شي تاسو دا راشي ډریګ اینډ ډراپ پوه شوې دا 1 2 3 دا چې کوم دي نو دا تاسو یاد ساتئ دا په پاپا کې پاپا یاد ساتئ نو تاسو پته لګي چې دا اولنۍ چې دی په ټولو کې اولنۍ نمبر 1 چې دی د هایست کې دی دویمې چې دی اکټ دی نو دا په دویمې نمبر دی درېمې نمبر دی څلورم نمبر باندې زما راغستي خو دا اولنۍ ایتکس دلته څه وایي چې پروټیکټ سوسایټي چې دا هغه بچ کوي او د کامن ګډ چې کم دی مطلب دا چې کم سامان چې کم کمپنیانې خرڅوي هغه بچ کوي نیسیسري او یو قسم په پبلک مطلب ته دی ټول نمبر 1 دا دی چې زمونږ سره چې کم انفراسترکچر دی او یا د پبلک کم ټرست چې دی هغه زمونږ بیلډ شي او هغې ته مونږ نقصان ونه رسو مونږ خوی داسې کوو چې هغه داسې اکسپټیبلي په سوسایټي کې چې هغه خراب نه وي او ریسپانسیبلي او لیګلي پوه شوئ لکه 2 نمبر نه وي بیا مونږ داسې یو قسم یو خپل ما ریډ کوو دا provide diligent and competent service or principles advance and protect the profession نو اوس زموږ سره چې دا 3 او 4 کم یو دی د دې دا مین مقصد دی چې موږ یو په خپلو پرنسپلز باندې وګرځو اوس زموږ ګوره په مسلمانۍ کې پرنسپل زموږ څه دی چې موږ 15 وخته لمونځ چې دی دا به کوو موږ به روژه نیسو پوه شوې دا زموږ یو قسم پرنسپلز دي زموږ د ژوند سره ریلیټډ دي دا به موږ کوو د دې نه بغیر زموږ ګزاره نه کېږي پوه شوې موږ ته په دې باندې ګناه میلاویږي که نه یې کوو نو دغه شان یو پرنسپل به تو یاد ساتئ دا به باقاعده کې کله چې تاسو هم دا ډومینز وکتل تاسو د دې سکیورټي باندې پوه شوئ سایبر سکیورټي باندې پوه شوئ یا انفارمیشن سکیورټي باندې پوه شوئ دا به باقاعده برقرار ساتئ او سوسایټي له به بینیفټس ورکوئ یا داسې کمپنیانې دي چې هغه به تاسو هایر کوئ هغو له به بینیفټس ورکوئ هغو ته به پیدا رسوئ نقصان نه رسوئ که تاسو هم هغې ته نقصان ورسو او ستاسو سره د CISSP سرټیفیکیشن و او تاسو باندې چا رپورټ وکړو دی به باقاعده په تاسو باندې ارټ کوي ګوري به او که تاسو بیا ګلټي شوئ نو بیا په تاسو دا سرټیفیکیشن چې دی ریووک کوي به ختموي به نه نو دغه شان دي به تاسو باقاعده په دې څلورو لاین کم ایتکس اپ کورس چې دي نو به دې باندې به ځان برقرار ساتئ و زموږ سره ګوره و زموږ سره یو ارګنایزیشن ایتکس دی پوه شوې تاسو ته پکار دی چې تاسو د خپل ارګنایزیشن ایتک کوډ وپېژنئ ویې پېژنئ او که ویې ونه پېژنئ کېدای شي تاسو به نقصان میلاو شو اوس تاسو له اگزامپل در کوم اوس یو منیجر دی د هغه پروموشن کیږي په سیلز باندې پوه شوې نو دی به اوس داسې کار کوي چې دا دی به کوشش دا کوي چې دا سامانونه چې دي دا په څه طریقه باندې خرڅوي که هغه څه نمونه کار کوي خو چې دا سیلز ته کېږي او یا کېدای شي په دې نمبرو کې دی څه غلا غلطي وکړي نو د ده نمبر بیا په اخره کې صحیح راشي چې ډېر سیل د کړی دی نو دله پروموشن وکړي نو دا یو قسم غلط کار دی او دا نه په کار ځکه چې د ایتکس په استعمالی ایتکس مطلب مورل برابر صحیح ساتي دغه شانتې اوس یو بل اگزامپل شو چې زموږ سره اوس امپلویز دي او موږ هغه امپلویز ته ووایو چې یاره موږ داسې یو پراجیکټ پکار دی چې هغه مطلب د انډر بجټ یا بجټ باندې او هغه لکه بجټ پوره کوي په لو پیسو باندې او که دا پیسو په لو بجټ باندې دا پراجیکټ پوره شو نو تاسو موږ پروموشن کوو اوس دا امپلوی چې کوم دی به دا پراجیکټ پوره کوي خو د ده اوس پروموشن په دماغو کې دی نو دی به کېدای شي شارټکټې والي او دغه شارټکټې چې دي کېدای شي د ارګنایزیشن نقصان ورسوي په لانګ ټرم کې نو دا ان ایتیکل شو پوه شوې دا نه په کار چې ځکه چې دا د شارټکټ واغستې د خپل پروموشن لپاره او د خپل نمبرو خطو لپاره د ځان ته پیدې ته وکتل خو هلته د بل کمپنۍ نقصان وکړو نو دا په حرامه کې هم راځي اوټ سي پوه شوې ځکه چې دا غلا غلطي په کار کې چې دا نه ښه او څومره غلا غلطي کې په خدای یقین کې چې لکه ستاسو په کار کې چې کوم مزه بدل نه درکوي او فیلینګ کوئ به نو نو داسې غلا غلطۍ دا شیزونه چې دي دا مه کوئ پوه شوې دې څه ضرورت نشتی اوس زموږ سره ایتکس کله چې هم د انټرنیټ د کمپیوټر ایتک انسټیټیوټ چې کومه ده د دې ښه باقاعده دلته زموږ سره 10 کمینډمنټس دي پوه شوې د کمپیوټر ایتکس دي چې کمپیوټر چې دی دا به داسې نه استعمالوئ چې چا ته نقصان ورسي کمپیوټر چې دی هغه د خلکو د
د جاب لپاره دی، په هغې کې به انټرفیرنس نه کوئ. کمپیوټر به چې دی هغه به د خلکو فایلونه چې کوم دي هغې ته به اکسس نه کوئ. کمپیوټر به چې دی هغه به یوز کوئ، صحیح پټوئ به یې نو. کمپیوټر چې دی هغه به مطلب دا دی چې په صحیح طریقه باندې په ویټنس باندې استعمالوئ، په غلطه باندې نو کمپیوټر چې دی دا به ښه باقاعده چې دی لیګلی سافټویر پې ډاونلوډ کولی شئ، کوئ یوز کوئ یې، غلطې سافټویر یې پې مه رغوئ او نه یې ډاونلوډ کوئ، نو د هغې د یوز لپاره نه دی چې تاسو پیسې نه یې ورکړي. نو دا ټول یو لست سیتلی دی، پوه شوې. دا یو قسم زموږ سره د کمپیوټر ایتکس انسټیټیوټ چې کوم دا دې ته لاړ شئ، د ویب سایټ ته یې، پوه شوئ. دې ویب سایټ به زه وګورم، زه به د یوټیوب په دې لینک کې ورکړم، تاسو دې ته لاړ شئ وی ګورئ. بیا زموږ سره د هغې نه بعد راځي انټرنیټ اډوایزري بورډ چې کوم دی IAB، پوه شوې. دی چې کوم دی ښه باقاعده RFC رغی ریکویسټ فار کامنټس او دی چې دی دا زموږ سره د ایتکس غونډه کې دی نو راخ کړي. که اوس فار ایگزامپل یو ملک دی هغه انټرنیټ واغستو د دې انټرنیټ اډوایزري بورډ نه یا د نورو غټې غټې کمپنیانو دي که نه د هغو نه انټرنیټ واغستو او انټرنیټ چې دی هغه صرف د دې لپاره واغستو چې په نورو ملکونو باندې اټیکونه کوي او نورو ملکونو د اویلیبیلیټي چې دا هغه ختموي، انټیګریټي اویلیبیلیټي او کانفیډنشیالټي ډوله ختموي او هغې نور ملکونو ته نقصان رسوي. نو د هغې په ترو باندې دا انټرنیټ اډوایزري بورډ ول د دې د کوم ایتکس چې دي د دې که چا نقصان د دې د ایتکس چا فالو نه کړو نو دی بیا هغه انټرنیټ نه پرووایډ کوي دغې ملکونو ته او په هغې باندې یو قسم دا کم دی چې کوم سروس ورکوي انټرنیټ نو مطلب سروس دی نو هغه بیا دین نه کوي. اوس دلته اوس په US کې وایي چې دا چاینا چې دا دی ډېرې زیاتې کاپي رایټس کوي او ډېر هر څه کارونه دي چې کوي چې هغه نقصان رسوي خلکو ته. نو د هغې په ترو باندې دی ډېر شی سینکشن او دا یې راوستي دي او سینکشن دا دي چې دا کم انټرنیټ اډوایزري بورډ چې کوم دی یا نور داسې کمپنیان دي چې دا ته چاینا سره دغه نه کوي، بزنس ورسره نه کوي، نو دې ته دننه چې دي هغه هلته انټرنیټ چې کوم دی نو هغه سکیور نه دی. والله علیم اوس دا نور پالیټیشن دی خپل ځان ته ورځي خو داسې دا خبره کوم پوه شوې. نو مین مقصد زموږ سره د ایتکس سره چې زموږ سوسایټي چې کومه ده دا انټرنیټ او دا سمارټ فون چې کوم یې دلته دی اوس استعمالوي پوه شوې په داسې طریقې استعمال کړي چې دی پې خپله پیدا وکړي خو نقصان ونه کړي پوه شوې. نو دغه شانتې زموږ سره ګوره دلته ګاډی دی هغې کې وای فای ده، وای فای چې دا کنیکټ شي د بل کس پکې دلته ناست دی هغه وای فای ګوري او ښه باقاعده زموږ سره دلته بیا امبولنس دی هغه په وای فای مطلب انټرنیټ په ترو باندې کنیکټ شوی دی هسپتال سره هغه ښه باقاعده د هغو د انفارمیشن ځای راځي. زموږ سره انټرنیټ دی په هغې کې ویب سایټ دی موږ ګپ شپ په دې باندې مخکې لګولی او بحث په دې باندې موږ کړی دی. زموږ سره ګوره د دې مین مقصد دا دی چې دا کریمینل چې کوم دی چې دا د دې ایتکس یو قسم خلاف ورزي ونه کړي، که د دې ایتکس خلاف ورزي وکړه نو دی به بیا جیل ته ځي پوه شوې. لاګانې چې کومې دي دا موسټلی په ایتک باندې بیلډ شوي، مطلب دا دی چې یو خراب کاري هغه نه په کار هغه سوسایټي ته نقصان رسوي د هغې باندې بیا یو الله راشي الله چې دا هغه انفورس شي. انفورس مطلب چې څوک بیا هغه غلط کار کوي نو حکومت یې فنش کوي او جیل ته بیا بوځي. نو ایتکس داسې یو شی دی چې هغه سوسایټي سوشلی اکسپټیبل بیهیویر پوه شوې چې سوسایټي چې دا هغو ته د پیدا رسي او اکسپټ کوي او نقصان ته نه رسي. نو د زموږ سره شو ایتکس لکه ستړی شوم زه امید کوم چې زموږ سره دا ون ډومین چې کوم دا تاسو وکتو او تاسو پې پوهه شوئ. HD که ګورئ دلته رسي نه او که نور مټیریل په ویب سایټ کې دلته پراته دي. دا زموږ سره و ډومین فرست. که تاسو اوس تر دې پورې دا ټولې ویډیوګانې کتلي تاسو کنګریچولیشن ټو یو پوه شوئ مبارک شئ ځکه چې زموږ سره دا د ټولو نه یو لانګسټ چپټر و. که دا تاسو وکتو صحیح هغه فری ډومین کوم لاګانې چې کوم وي او کوم چې دا یو دی نو انشاءالله را روان و ډومین چې کوم دی هغه به د حد نه سیوا اساني او پوهېږئ به پې او زه ریکمنډ کوم ځینې خلک دي چې هغه ماته میسج کوي کوېشن یې زمانه کوي او ډېر ښه خبره زمانه کوېشن یې کوي خو
خان په دې راځي چې دا ویډیوګانې ټولې ما راخ کړي دي او په دې ټولو کې دا کوېشن او انسر چې دي هغه ښه باقاعده شته خو ما ته داسې ښکاري چې دي ټایم نه ورکوي چې ټایم والي او په پښتو کې د غوږ کېدي چې ځان پوهه کړي نو ښه باقاعده ځان په دې باندې پوهه کوئ پلیز او دا به ستاسو ته پیدې راپاروي او انشاءالله چې بیا په دنیا کې هر نمونه کمپنۍ کې یا په هر ملک ته ځئ یا بهر ملکونو ته ځئ سپیشلی بهر ملکونو ته که ستاسو هر یو کس که څوک وایي چې زه ځمه بهر ملکونو ته نو بایی دا ستاسو لپاره بایی او سیسټر دا ستاسو لپاره ښه باقاعده یو قسم ګولډن چانس دی چې به دې ځان پوهه کوي ځکه چې هلته هغې ملکونو ته راشئ دا ټولې لاګانې دي ایتکس یا دا هر شی کار کوي پوه شوې نو دا هر شی دلته چلیږي او یو غلطي دې وکړه نو مخکې به یې د کمپنۍ نه نو ښه په دې باندې ځان پوهه کول دي او دا کم ایجوکیشن چې تاسو والی نو دا به تاسو له وروسته پیدا درکوي بیا چې دې بهر ملکونو راشئ نو ښه په صحیح ځای کې به کار کوئ پوه شوې د حیا عزت په ځایونو کې زه امید کوم دا زموږ سره و چپټر 1 او ډومین 1 ته به انشاءالله اوس ټوپ وو د خیره سره او روجې هم زما خیال چې دا 14مه ده که 16مه روژه ده